السلام علیکم طالب علمانو زه تاسو ته په انګلیش ګرامر کې په پارټس اف سپیچ کې پنځم نمبر پارټ اډ ورب هغه زه تاسو ته خیما اډ ورب نو اډ ورب چې دی د دې نه مخکې تاسو ته یو څو خبرې کوم چې دا ډېری زیاتې مفید دي تاسو لپاره ګورئ په انګلیش ګرامر کې چې موږ څومره سنټینس جوړو نو په هغه کې د ناون او د ورب چې دی ډېر زیات اهمیت دی لکه یو مونږ سره په پارټس آف سپیچ کې ناون دی او بل مونږ سره ورب دی نو ناون چې دی او ورب دا په یو سنټینس کې بنیادی اهمیت لري دا غې نه علاوه دا نور څومره پارټس آف سپیچ چې دي نو دا د دې ناون او د ورب نه ګل چاپیره تاویږي او دا د دې یو قسم سپلیمنټری دی یعنی د دې معاون پارټس آف سپیچ دی ګورئ ناون چې دی دا غې د پاره معاون چې دی نو هغه ایجکټیو دی ایجکټیو موډیفایز ا ناون اینڈ پروناؤن یعنی په یو ناون کې چې څومره خوبین دي یا خرابین دي یا د ناون په باره کې چې څومره خبرې دي نو هغه مونږ ته د ایجکټیو په شکل کې کیږي لکه یو ایجکټیو مونږ ته یو ناون بیانوي نو څنګه چې یو ایجکټیو مونږ ته ناون بیانوي دغه شان ته اډ ورب چې دی نو هغه مونږ ته یو ورب بیانوي لکه یو کار خ کیږي یا خراب کیږي یا زرزر کیږي یا په مزه مزه کیږي یا د هغه چې څومره کیفیت کی دی یو کار هغه مونږ ته اډ ورب بیانوي خو په ایجکټیو او په اډ ورب کې فرق دا دی چې ایجکټیو چې دی نو هغه صرف ناون او پروناون موډیفای کوي خو اډ ورب چې دی نو هغه د ورب سره سره ایجکټیو موډیفای کوي بل اډ ورب هم موډیفای کوي او کله ناکله کمپلیټ سنټینس چې دی نو هغه هم موډیفای کوي یعنی دا غی حالت هم بیانی نو دا ما تاسو ته یو اوورال دا اډ ورب یو تجزیه بیان کړه چې تاسو په ذهن کې یو کلیئر کټ آیډیا راشي چې اډ ورب موږ څه لپاره بیانو نو اډ ورب د دې لپاره چې موږ کم کار کوو نو دا غی حالت بیانی چې دا کار په کومه طریقه کیږي او د دې نه علاوه د یو ایجکټیو کیفیت هم بیانی د یو بل اډ ورب کیفیت هم بیانی او دا غی نه علاوه د یو سنټینس کیفیت هم بیانی خا اوس راځو د دې اډ ورب چې کوم لفظ دی نو دا جوړ دی د اډ او پلس ورب نه نو دا اډ مطلب جمع کولو ته ویل شي ورب نو دې نه اډ ورب جوړ دی د دې مطلب دا دی چې دا ورب سره اضافي حالتونه چې دي نو هغه سره جمع کوي اډ کوي و سره لکه اوس چې دی نو یو سړی خبرې کوي نو هغه په تیزه خبرې کوي په مزه خبرې کوي دا هغه आवाज چې دی هغه څنګه دی نو دا ټولې خبرې چې دي دا مونږه په اډ ورب کې یعنی دی ورب سره دا اډ کیږي دا کیفیت دا مختلف حالات او اډ ورب چې دی نو دا د ګریک ورډ دی یعنی ګریک یونانی لفظ دی او د دې مطلب دی انفلوئنس یا چې دی افیکټ یعنی اثر نو دا چې دی په ورب باندې اثر غورځي لکه مونږ وایو یو کس دی اغه مزل کوي نو موږ وای دا تیز روان دي نو دا تیزواله چي دي نو دغه عمل باندې اثر انداز شو یعنی دا مزل دي خو تیز دي بل سړی دي اگر روان دي مزل کوي خو هغه په مزه مزه روان دي نو دا مزه باندې تل چي دي نو دا یو قسم اډ ورب شو دي دا تک چي دي دا په دې باندې متاثر شو یعنی تک کوي خو په مزه مزه کوي نو د دې وجه نه دي ته ویل شي اډ ورب ها اوس راځو موږ د دې definition ta no adverb is a word or group of words that modifies a verb adjective adverb and sometimes a complete sentence adverb mung sara chide no da yo word we ya group of words we yani da yo na ziyat alfaz hum ke de adverb that modifies kam chi bayanai modifies matlab bayanaul pasan alfaz ke chi modify kai yo verb yani yo amal chide aga modify kai aga bayani chida کار په کومه طریقه کیږي ایجکټیو یو بل ایجکټیو باره کې مخې او د بل ایڈورب باره کې مخې او کله ناکله کمپلیټ سنټنس چې دی دا غي په باره کې هم دا ایڈورب مونږ ته سناسه وای ها اوس چې تاسو دې سنټنس ته وګورئ نو تاسو په ذهن کې با کانسپټ کلیئر شي ګورئ هی سپوک کوایټلی نو دا سپوک چې دی نو اس پی او کے ای سپوک دا د سپیکر سیکنډ فارم دی هی سپوک quietly هغه په مزه ویل هی سپوک کوایټلی په مزه نو ګورئ دا شو کوایټلی دا مو سره اډ ورب شو او دا اډ ورب چې دی دا ورب موډیفای کوي یعنی دا وینا چې دا په مزه ده نو دا مزه والے چې دی په مزه مزه باندې کړي دل چې دی نو دا شو دې سره اډ ورب
نو دا دا ایڈورب شو نو دې سره مطلب دا دی چې دا کیفیت چې دی هغه سره پلس کړه نو موډیفایز ا ورب نو دا ایڈورب دا ورب موډیفای کوي دا شان اٹس ریلی اوفل ڈے دا یقینا ډیر خراب ورځ ده ګرمي به کنه نو اٹس ریلی اوفل ڈے ګوري پدې کې چې دې مو سره ریلی چې دا ایڈورب دی او اوفل چې دا ایجکټیو دی نو دا ایڈورب چې دی مونږ سره دغه ایجکټیو چې موډیفای کوي لکه مونږ وایو چې موډیفایز ان ایجکټیو نو ایڈورب مونږ سره ایجکټیو هم موډیفای کوي یعنی دا خراب اورز د خو دلته کې سره دی یقینا یقینا دا لفظ چې سره زی شو ایڈ شو نو دا ایڈورب شو ها شی کیم ویری هیپلی هغه ډیره خوشاله راغله نو ګورئ دا ویری هم ایڈورب دی او هیپلی دا ایڈورب دی خود دا ایڈورب چې دی دا ایڈورب موډیفای کوي دا نه موډیفای کوي بلکې دا ویری چې دی دا هیپلی موډیفای کوي نو مونږ سره دا ایڈورب موډیفای کوي نو مونږ څنګه چې وایو چې یو ایڈورب بل ایڈورب هم موډیفای کوي نو ویری هیپلی یعنی هغه خوشاله و خو ډیره خوشاله و دا ډیرواله چې دی دی خوشحالی سره مونږ یو ځای کو او دا خوشحالی چې دا نو دا خوشحالی چې دا نو دا به کیم چې دی دا موډیفای کوي ځکه چې دا مطلب دا دی هیپلی دا د دې کیم د لفظ سره تعلق ساتي یعنی خوشاله راغله دا راتلی چې دا په خوشحالی کې نو دا ایڈورب دی نو مونږ به داسې وایو چې دا ایڈورب موډیفای کوي او دا ایڈورب به را لګي دا ورب موډیفای کوي نو دا غشان به مونږ کنیکشن جوړو نو په دې کې ګوره دا چې دی ایڈورب دا ورب موډیفای کوي دا ایڈورب دا ایجکټیو موډیفای کوي دلته کې دا ایڈورب دا بل ایڈورب موډیفای کوي نو مونږ سره یو ایڈورب ورب ایجکټیو ایڈورب دا درې وانه موډیفای کولای شي یعنی دا بیانول شي د دې باره کې او سم ټایمز ا کمپلیټ سنټنس کله نا کلم سره یو کمپلیټ سنټنس هم موډیفای کوي دا غې مثال دا دی هی از اونلی 17 اینڈ دیئر فور ناٹ ایلیجیبل ٹو ووٹ ګوري دلته کې مونږ سره دا دیئر فور چې دی دا ایڈورب دی او دې ته ایڈورب آف ریزن وای نو ګوري ناٹ ایلیجیبل ٹو ووٹ یعنی آغا دا ووٹ جوګا نه دی آغا دا ووٹ قابل نه دی ځکه دیئر فور He is only 17 چاغه د ولسو کال دی او وټ چاچا ای نو کم از کم دا 18 سال عمر پکار دی نو ګورئ دا ایڈورب چې دی دا کمپلیټ سنټنس چې دی دا موډیفای کوي څنګه ګوره لکه مطلب دا دی چې دا یو کس ته دا وټ ته الیجیبل نه دی دا وټ جوګا نه دی دا وټ قابل نه دی زکه چې دا 17 دی نو دی زکه چې دی دا ټول سنټنس چې دی دا موډیفای کو نو امید دی چې تاسو به ډیر ښه پوه شوي ما په خپلو دعاګانو کې یاد ساتئ د الله په امان.